پدی کې موږ ناظم صاحب لورغلی او بد قسمته نه هغه عوامي نمائنده نه هغه د ټیمې نمائنده ری هغه موږ چیرې د عدالتي کا فیصله نو دا د عدالت د چارسدي انتظامی ته اسی یو کوڑا کباړ کاری دا موږ له عدالت کوم زمانو خاجی شارون دی چارسدي سبزی منډه صدر بل دا تاسو دا خبرو کړ چیرې د عدالتي کا فیصله نو دا د عدالت د چارسدي انتظامی ته اسی یو کوڑا کباړ کاری دا موږ له عدالت دا فیصله راکړه پاټه را تاریخ باندې بیګا د ټیمه والا او سر ټرپک پولیس والا دا راغلو دا منډه گیټه بند کړو نو دا موږ له سیشن جناب ظهور احمد سے موږ ته دا فیصله زموږ په حق کړه چیرې نه په دا منډه به دخله کیږي او نه په دوی روټ بندي خو هغه دا انتظامیه ټیمه او انتظامیه دا غي برک الټو چلیدل منډه بند کړي و نو دوی داسې یو کار شروع کړی چې زموږ دی خل په څه ناسه طریقه باندې دوی دا دکانداران تنګي دی مین مقصد دار چې دا منډه چې دا زړه منډه را دا د اسلامي کالج جیداد دی او دا سبزی منډه په سولستیم جیربا کې ده دوی نوی جوړه کړې ده سلور جیربا دوی وایي چې را دا منډه دی زین لړ چې دا یو سرکاري ادارې ځای دی او دوی یو پرایویټ سړی له توجه ورکوي هغه خکول غواړي او موږ د دکانداران د غریبانان د چرسدې د غریبانان خلک ختموي بل خو د پر بدقسمتۍ نه یو خبره دا کوم په چرسده کې مخکې میلونه ارسو هغه ختم شو دا یو سبزی منډه پاتې را پدې کې 5000 عوام مزدوري کوي نو دا خلکو له مزدوري د ټیمې او د چرسدې انتظامی ختموي دا خلک شکو ته جوړوي او خودکشو ته د دې سبزی منډه آمدن د دې د سالانه یو نیم کروڑ روپۍ د دې اسلامي کالج ته په اسلامي کالج کې زما بچی ستا بچی د ټولو چرسدي بچی پکې سبق وای منډه کې ډیر کمې دي یو خو هغه ځای کم دی بل د سکیورټي مسله ره بل هغه د بازار نه بار دی بل هغه مین خبره دار چې د یو پرایویټ سړی دی یو پرایویټ سړی دی دلته چې دی دا منډه د خلکو سره دا د دې چا د دې وضاحت ته تعلق کوم د دې سبزی منډه چې دا د چرسدي د خلکو وه د په یو ډونیشن پترو د چرسدي خلکو اسلامي کالج ته وقف کړه نو دا دلته د خلکو سره په مناسب کرایانو باندې دي بل هغه هلته د هغوی د خپل من د خپل مرضۍ کارونه دي د خپل مرضۍ ریټونه دي سبزی منډه چې جوړېدا نو د دې نه موږ سره موږ نه تپوس کړی دي نه موږ خبر کړی یو نه موږ سره په دې ایشو باندې څه ټاپک چیړلې دي نه موږ سره خبره کړې ده دا خو موږ له خبر شو چې دوی دلته فلیکسونو لګ او په هغېلو کې پیغلې آی پیغلې پایي بلکې د دوی دا جوړول نو په کار دا ولو چې موږ یې خبر کړو ځکه چې دلته ګزران زموږ دي دلته به موږ به ځان له ځای موږ به وتی چې زموږ د پرده صحیح دی نه رسي موږ به دوی دپاره ځای دا کوو یا به موږ مثال ځان له خپله غشته په پاکستان کې د دوی سرویو کې 99% منډۍ چې دي هغه پرایویټ دي د اړتیانو خپلې دي د ټیمې ټیکس دي سالانه ټیکس وله ورکوي دلته د سبزی منډۍ او د فروټو چې څومره اړتیان دي دې کې به سل اړتیان وي خو دې کې سل اړتیان دي خو دې کې 5000 دکانداران پکې کار کوي خو د دې 5000 شاته 35000 نور خلک دي هدې دا د کور سربراهان دي د دوی شپږ اووه بچی دي د دوی ته 30-35000 پیملې وته ناستې دي دا به 5000 خلک به روزګار دي مثال دلته سل اړتیان دي نو په هر دکان کې 5 مزدوران دوه منشیان دا خو د دې منډې سره تړلې خو د بار دانو خلک 3000 سلور به دانو خلک پکې دلته روزګار دي او په مختلف څوک به پکې پړیان وي څوک به پکې اړتیان وي څوک به پکې ګاډي والا وي څوک به پکې مزدوران وي څوک به پرچونیان وي هغه سلور جیره به ده دا ځبنه او بل دا دی چې موږ دلته سټرو دلته څه تکلیف چې دوی وي د روډ د دې سبزی منډې ته دی وي سبزی منډې ته سلور به یې پاسه دي دغه به یې پاس وته دی د مخبره کې وته دا سلور به یې پاسه دي دته خو روډ نه خودی ته مثال د چوک نه خودی ته مزه ده خودم د چوک نه هټ کې زیر بار ده کومه نرخنامه چې دلته جاری کیږي نو دا د ساره دلته اکشن کیږي دی کې دا پوډ والا وی دی کې ای سی وی ای سی ګن پکې نستی مثال یو شیز په مارکیټ کې هغه ټیم بولی شي هغه موږ بیا په هغه تقسیم کو مثال یو شیز لس کیلو دی په 1500 خر شو په 50 روپیه کیلو پرې وته موږ دا غي 60-65 روپیه ریټ ورکو خو بل یو کار په دې کې یو اټ کوم دته چې سار دلته موږ ته چې کوم وخت کې موږ بولی شروع کړه د چارسدي ډیپسي هغه د نخنامو چې کوم منشي دی
هغه تیارنګو کې چتا صبح نخنامه نه جاری کوي هغه دا هغه مانډه نه نخنامه جاری کړه خدا غوی پریټ او زمنګ پریټ کې 20 30 روپے کیلو کم دی زمنګ کم دی دا غوی زیاتې بلدار چې دا غوی نو بولیش تا دی خو پریټ په داسې 20 ورکه چې دا یو شیز به بولی کیږي دا یو شیز دا غوی به بولی کی دا غوی نه پس په دا غوی ریټ نا غوی په کوټه کې کې نه سره خپل مرز مردان نه بولیش تا نه حساب کتاب شته پوڑو علاوه وسره مال ملاپو کو ریټونه ورکړه دا عدالتي فیصله چې موږ سره دا دې کې دا فیصله کړی دا چې یاره دلته ودا منډه با دوی دلته موږ ته کړی نوټس وي چې دا منډه او بې دخل کی یې ځای نه بځای هغوی سیشن دا فیصله وکړه چې دا منډه او په دې ځای باندې پاتې درور شو دوی به موږ سره دا بار بار به موږ دا تنګول د عدالت کې دا کیس را روانو اے کې بس ټیا وا سټی دوی به دا دغه کوچیرا دلته په دغه کیږي دا موږ خو منډه سرکار زموږ خو روډ سره هغه روډ په باره کې سیشن دا فیصله وکړه چې روډ به دین شي هغه زموږ په حق کې وکړه د هغې باوجود د عدالت باوجود دوی د هغې الټه چلی کی دوی ته عدالت سنخ کاری نو موږ غریبانانو سره خو صرف یو عدالت دی او عدالت دوی الټه چلیږي عدالت کې سم موږ په دې باندې کړی په هغې کې عدالت نه دوی پسې نوټس ایتلی ری خو د هغې چې اوس زموږ په نخمه میاشت کې په 19 تاریخ باندې کیس ته په هغې کې بیا بیا راغی پته لګي د انتظامیه نه دا مطالبه کوو چې دا ځای د اسلامیه کالج ځای دی موږ هغوی سره روټین صحیح دی د 16 کالو نه دلته را روان یو زمونږ او د هغوی سیټنګ صحیح دی موږ د دلته خپل روزګار تفریح دی پاتې دوی شو مثال بله منډه نو په هغې موږ د ړومبي سرنواله تر نن وخته پورې دا موقف دی چې زمونږ په هغې اعتراض دي شه که دا خلک د دې ځای نه هلته ځي نو هم پرې موږ نه خفه کیو که هغه خلک دلته راځي نو هم ورته موږ ویلکم وایو په دې زمونږ مین مسله ټیمه سره ده په دې کې موږ ناظم صاحب له ورغلي وو بدقسمتۍ نه هغه عوامي نماینده نه هغه د ټیمې نماینده ری هغه موږ سره د هغې په الټه چلیږي هغه زموږ د دوکاندارانو یا زموږ د غریبانانو سره مرسته نه زموږ الټه چلیږي مطمئن چې د منډه ګیټ باندې کې موږ به مکمل اړتال وکړو دې چوک ته بوزو او دې چوک کې بنا شو هغه پورې چې کومه پورې یې وجلې نه یو نو موږ به دا ولا درې ورځې ټیم موږ ورکو چې یاره دا دوی که داسې کار وکړو نو موږ به چوک ته بوزو منډه به بندو چې کومه پورې زموږ مسلې نه خل شو هغه پورې به زموږ مکمل اړتالې کمیټې سره ده کمیټې والا انخدي د دې ځای نه هلته وي راځي هغه سبزي منډه ده خلان کې هغه زموږ د سبزي منډه برابر نه ده دوی چې کوم له راکې نو موږ له دې پډه بل ځای به راکې چې دوی خامخا موږ د دې ځای نه بوزي نو دا شپږ 500 کنه دي چې مال راکې دي مال 112 کنه له براکې دی مال شپږ 500 پدې سور له شپارس کنه له بوزي هلته زموږ د مرګرین نه راځي چې دوه ګاډي پکې راتاو کی د روډ ټنګ دی وروسته کلی دی د سکیورټي غړه مسله هلته نو سره پیسې دي بری پیسې سره سګي بینګونه نشته نور څه نشته لدا یو سیټ عمل تند راځي سیب د پرور را سیټ عمل تند راځي اړینو بس دغه چوک دی بس موږ بل ځای نشته بس دغه چوک کې بس سره راوړو دغه چوک کې بناست ڈی سی صاحب لتلو اے ڈی سی صاحب لتلو ټول ته یو یو نه پینځه پینځه لس لس پیری وتلو عبدالرب شاکر صاحب لورغلی پکې هغه پکې بیا موږ غوستو بیا ورلو خو بیا هغه خبره موږ سره سمې نه کولې جنا دا پریویټ جائیداد دی دا خان اعظم دی عدالت جو فیصله گئی او عدالت په سلام دوی نه مانی نو بس بیا خو سې جو دیو موږ سره زور زیاتی کی زبردستی را سره گئی کیږي چې ال تاوی پکې پارټنرشپ دی 40 پر دا یو ټیمه پکې پارټنرشپ دی موږ ودی ټیمه ته موږ وی درې درې سلور پیری چې خامخا تاسو موږ د ځان به دخل کوي تاسو موږ خپل زیاره کې چې مدن هوته اوس دغه تاسو د غړه را پورې غړه سپر در موږ لاره کې موږ بل ته بولی کوته لیکن خپل دکانو نه باقی نه سبدل لګي کو خو یو قسم نه کوي هغه مل ته بوزي او پر دې ځای د خان اعظم ته بوزي اول ته موږ نزو نائب صدر امدادي سبزی منډه دا سبزی منډه چې دا دا ځړه د دې مدن جی ادارې ته او باقاعده انې منډه چې جوړه شي دا یو سړی خپل جوړه کړی خلکو باندې پکې دی ټول افسرانو پکې خبر برابر پیسې خوړلې دي او هغه دا وایي چې مثال خبره تاسو له ما پیسې درکړي دا منډه هلته راولې نو دا ټول مدن یو سړی لذي او د دې ادارې ته ځي اسلامیه کالج ته ځي اسلامیه کالج کې زنګونه خویندې میندې سبقونه وایي پاسکالرشپ نو دا پکار دي چې دلته پاتې شي او دوی کې دوی زور لګولې کسون افسران چې دي کمیټې کې ښه برابر پیسې پکې خوړلې دي ګنې دوی پقوران په قسم وي بقاعده ازای چې دا کم سړی دي یو ټیم پکې شیرنګ کړی بل ټیم پکې شیرنګ کړی مین خبره پکې دا ده چې هلته خو اول اړتیا نشته
نه هلته څوک بولی لی چې دغه منډی خلک زه به ورته دلته په اقواران قسم یم چې دلته نه سودا راوړي. ته شنوار ویجاړ ځای دي دوی پې آبادۍ صرف دې دپاره چې جیبونه پې خپل ډک کړي. بل هغه دا مثال خبره کمه دا د ټول نه سیوا ده. هلته خو خالي دا ګاډو والې هم نشي راتلی. نو دوی څنګه مثال خبره خلکو ته وایي چې هلته ځو او هلته ځو. دلته بینک شته، سکوټي شته، تاڼۍ شته خوا کې. هغه شړه ده، هلته خو په رڼا ورځ خلکو نه خلک پیسې دي. نو د دې به بیا دا مثال خبره کمیټې والې ذمه واري، که دا منډې والې به یې ذمه واري. نه سکوټي شته، اسم نشته. واړه واړه دوکانې جوړ کړي دي، دپاره یې جوړ کړي چې بس د یو شپه کې زه مالامال شم. بقایا دلته دې خلکو خو ګزاره کوي، غریبانان دي. زما پکې خدای شته که دې منډۍ کې خپل ذاتي پوټ ځم وي، خو صرف دا غریب عوام دي. مثال خبره د خلکو پکې ځای نه دي، د خلکو رزق دوی بندوي، هلته یې بوزي. نو دا خلکو چې چولي ودرېږي، واړه واړه بچې دي، خرچې باسه نه کوي. او دوی دغه یو خدای یاد کړی چې دوی دې هلته لاړ چې کله موږ ته روډ بند کړي، د عدالت فیصلې دوی نه مني، ټیمې والا پرچې په خلکو کوي. پرون یې همدلته راغلل او وی ګاډي به نه پرېږدی، ټول ګاډي ولاړو. بیا صدر صاحب ټیلیفون وکړ، بیا ګاډي آزاد کړ. نو دې کې مین خبره دا چې برابر رشوت اخیستې شوي دي. کومه چې ادارې ته پیسې ځي، دا خلک اداره نه کوي. دا خلک د دوی دا کوشش یې ټیمې والا چې یو سړی بس چې هغه هم خان چې اوس هم پکې خان چې مو شیرنګ پکې شوي دي. نو دا خو جی چې دینه دوی جیبونه او دغلته شوکې کوي، هغه بخي هغه به ته بهتره وي.